أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. ننني سبق دڑمبنی سپاری سورت بکری آیات 47 نمبر سورت بقرہ آیات وصل وختم ڈمبنی سپارہ د سلوختم آیات نا د ډمبنی حصے دریم باب ذکر کېدا. پدی باب کې اول دوزل یا بنی اسرائیل اسکرو ذکر کېدا. اول یا بنی اسرائیل اسکرونا تردویم یا بنی اسرائیل اسکرو پوری پدی کی دری خباستون دا اہلی کتابو ذکر کېدا او داغی مقابلہ کی دری خصفتون دا مومنانو. اول خباست د یہودو تحریف د اللہ پا کتاب کی. دویم خباست داغیو تلبیس الحق بالباطل چی حق او باطل بے گڑو. او دریم خباست داغی داو ترک عمل بل تبیوی نیکیو کا اخپل بے نکولا. او داغی مقابلہ کی دری خصفتنا د مومنانو ذکر کېدا. یو د مومن صفتو چې صبر بکئی الصبر. دویم صفتو اقامت الصلاة یعنی پابندی بکئی د مز. او دریم صفت د مومن داو چی ایمان بالآخرہ بوی یعنی ایمان بے پاخرت باندی وی د بدا یقین وی چیزا اللہ سر ملاوے گم. نننی سبقنا دویم ذلیا بنی اسرائیل اسکرو ذکر کېدا. پدی کی خطابات ستو بنی اسرائیل ہوتا یعنی یہود تا. اول خطاب تردوش پیتم آیات پوریو او پدی خطاب کی اتن نعمتنا او دعا عذابون ذکر کېدا. اتن نعمتنا او دعا عذابنا یو نعمت 49 نمبر آیات کی نجات من فرعون چې د فرعون نورت اللہ نجات ورکړو. دویم نعمت 50 آیات کی نجات من الغرق چې د غرقېدو نه الله بچ کړو. او دریم نعمت
52 آیات کی افان الشرک چې د سخی عبادت کړو الله ورته هغه شرک معاف کړو او سلورم نعمت په بنی اسرائیل 53 آیات کی اعطاء الکتاب چې الله ورته کتاب ورکړو بنی اسرائیل ته او پنځم نعمت تذلیل الغمام پنځم نعمت حیات بعد الممات پشپک 50 آیات کې چې د مرګ نرستو الله بیا ژوند کړیو او شپږم نعمت تذلیل الغمام چې الله په وریا سورې کړو دا دو نعمتونه 57 نمبر آیات کی دی تذلیل الغمام وریس پہ سورہ شو اوم نعمت انزال المن والسلوى چې الله ورته ترنجبین او مړزان را لېږلیو او اتم نعمت انفجار العیون من الحجر شپیتم آیات کی او دعا زابنا پا بنی اسرائیل ذکر کے دا یو عذاب یو کم شپیتم آیات کیو نزول العذاب من السماء چې د اسمان نه په الله عذاب مقرر کړو او دویم عذاب یو شپیتم آیات کیو الذلة والهوان بسبب الكفران الذلة والهوان بسبب الكفران یعنی ذلت او رسوائی اللہ پہ مقرر کړی وا د وجه د کفرانی نعمتنا چې الله په نعمتونو کړو دای دا نعمتونو نه انکار کړو اوس خیالو کوي ترجمه تا الله فرمائی یا بنی اسرائیل او اولاد د یعقوب علیہ السلام اذکروا نعمتی یاد کی نعمت زما التی هاغ نعمت انعمت علیکم چکڑے میرے پتا سبان دی وانی فضلتکم او یقینا ما غورکڑی تاسو علی العالمین پزمانی د خپل مخلوقات علی العالمین یعنی پټول مخلوق نوخا یو د یهودو ایجنٹ لګیاو هغه وی ګور علی العالمین پټول مخلوق بنی اسرائیل غورو نو د اسرائیل خلاف مکوي او تسلیم کوي دا د یهودو ایجنٹ وی ورتوای دیو مت الله وی کنتم خیر امتین تاسو بهتر امتی پنورو امتونو قومونو باندې د دیو امت محمد نه بهتر امت نشته او دلتا علی العالمین پخپل زمانہ کې دی غورو زکه چې دی کې الله انبیاء زیات را لګلیو وانی فضلتکم او یقینا ما غورکړی تاسو علی العالمین په زمانه د خپل مخلوقات واتقوا او زجر او تخفیف اخروی او اثبات نفی د شفاعت قهری واتقوا یوما او یریگی دا غورزنا لا تجزی نفس چه فائدہ بور نکی نفس یو نیک انسان ان نفس د طرفا د بدکار انسان نا شیئن زربر شیئن زر نظرہ
واتقوا یوما او یرگی دا غورزی دا عذابنا لا تجزی نفس چه فائدہ بورنکی یو نیک انسان ان نفس دا طرفا دا بدکار انسان نا شیان زربار ولا يقبل منها او نب قبول شی منها دا دی بدکار انسان نا شفاعت شفارس بدکار نہ مراد کافر ذکر ابن کثیر رحمت اللہ علیہ وی ولا يقبل من الکافرین شفاعت نب قبلیگی د کافرانو نہ شفارس اس مومن کا بدعملی کرے دا ایمان دے خو نبی علیہ السلام بے شفاعت کئی داغ گناہونو قرآن روجب شفارس کئی مراد تینا کافر دے بس خواہ بازی رو لگی دل منکرین شفاعت قادیانیان و پرویزیان پدیو لگی دل چغی وی شفارس پیغمبر نہ کئی او دا حدیث نے انکار شروع کو او اغایاتنا چھ مطلقاً پا نفی دا شفاعت کیو اغیر آواغستل او اغیر دا حدیث سر تضاد کرل وی حدیث ذکر نمانو چھ گورا قرآن صفا ویلی دی حالان کی قرآن خواہ صفا دام ویلی دی چھ من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ الا باذنہ سمانوا خو بے مذہب خلق اغی سرخ پل یو لار گوری او اغی تا دلیل گوری خو اغا دلیل نیخا او الوسیلہ کے امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ د منکرین شفاعت اغا دلائل ذکر کری دی او دا آیاتونه ورکرا غستی دی چه دا دا غی دلائل دی او بیائی پاغی باندے رد کردے امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کم چی کتاب کرے الوسیلہ ما سر چکم دے ولا يقبل منها او نبا قبول شی منها د دی بدکار انسان نا شفاعت شفارس دچا ولا یؤخذ منا او نبواغستے شی ددنا عدل سمال ولا منصرون او نبا د دی بدکارو امداد اکڑے شی گنو صورتنو کی نفی د شفاعت وا یو مقام کے اوپری بانے باس تفصیل سرو کو گنو صورتنو کے وا ماوی صورت فاتحہ کے اکو چونکہ آل تک ما پر خود چرت بوکو ولا يقبل منا نبا قبول شید دی بدکار انسان نا شفاعت شفارس دچا ولا یوخذو نبواغستے شی من عددنا عدل سمال ولا منصرون او نبا دوی امداد اکڑے شی ذکر دنیا کی کہ یو سڑے با پکڑش بل بورت شفارسو کو یا بل بر اخلاص یا بے مال ورک یا بے ڈلٹا پلوا اغیب اور سر امدادو کو اللہ وی دا ٹول بن قبلی گی اسلم بے نعمت نجات من فرعون اللہ بنی اسرائیل توئی ویز نجیناکم او یاد کا وقت چی نجات درکڑو منتاسو تا من آل فرعون دا آل دا فرعون یسومونکم سوء العذاب چی رسول بیتا ہوتا سخت عذابنا یذبحون ابناکم علالول بے زامن ستاسو ویستحیون نساکم او جوندی بے پر خودی لونا ستاسو جوندی بے ستاسو لونا پر خودی او بچی بے در تعلال کرل داغی اصل سبب سوچ فرعون دا ظلم کو مفتاح الدار سعادہ کی علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ ذکر کی دویم جلد کی چھ اصل وجہ
داوا چې ابراهیم علیه السلام د خپل بیبي سره روانو داغه دور د مصر بادشاہ قانون داو چې څوک به د خپل ښځې سره روانو نو په لاره به فوج ودرولو ښځه به یې ترې واغسته او بادشاہ ته به یې پیش کا بادشاہ به غلطه مطالبه د ښځې نه کوله مختصر وایم ابراهیم علیہ السلام د خپل بیبي سره روان دی بادشاہ فوج ولاړ دی ابراهیم علیہ السلام د خپل بیبي ته وایي که دا فوج دنه تپوس کوي ورته وایي زه یې خور یم او زه به ورته وایم زما خور ده چا چې به دا ووایي چې دا مې خور ده یا دا مې رور دی رور او خور به روانو نو بیا به هغه ښځې ته څه نه وي دا د هغه طریقه وه نو ابراهیم علیہ السلام نه تپوس کوي دا د څه ده وی خور مې ده هغې نه تپوس کوي دا مې رور دی بیا هم د بادشاہ فوج چې بوته نو ظالم بادشاہو دې ته په غلطه اراده را پاسېده چې لاس ورته واچي بس د الله قدرتو هغه ځمکې ونیو په ځمکه کې تر زنګونانو پورې ډوب شو ځمکې نه پرېښوده بیا وایي چې ما ته سوال وکړه زه به بیا داسې نه کوم چې زه دې نه خلاص شم زه به داسې نه کوم الله نه وغواړه بیبي سوال وکړه بیا هم دغه ظالم اراده وکړه بیا ځمکې ونیو څو ځله داسې وشول اخیري وایي فوج ته چې دا لړکۍ زما د مخې نه دا مس راوستي دې پله چې بیبي بار راووته ابراهیم علیه السلام په مز ولاړ دی الله ته سوال کوي جاړي چې الله د عزت او د حیا مې خیال وساته بیبي چې راووته بار ابراهیم علیه السلام ته حال وي چې دغه شان دی ظالم دا داسې وکړل او ځمکې به ونیو ابراهیم علیہ السلام ډیر خفا او غصه شو ځکه انبیا غیرتمن خلک او غیرتی خلک زمونږ غوندې بې غیرته نه دي چې په خپلو ښځو غیرت نه کوي ښځه به ډریور سره کینئ ښځه به کینئ ډریور سره ګاډي کې او دا دله به ډیوټۍ ته لاړ شي او ښځه به ټوله ورځ ډریور لوبوي دا د دې ملک او د دې قوم د غټانو غیرت دی دا غیرتیان دي انبیاء انتہائی غیرتیان خلقو خیر ابراہیم علیہ السلام تا غصہ ورغا اللہ تسلی رولے گلا چھے ابراہیم نبی خفکے گا ما ستا پا بچوں کی بداسی زوان اللہ پیدا کی چې د دا بادشاہي به د هغې د وجې نه الټه شي او د دا بادشاہي او تکبر به الله ختم کړي خدا خبره ابراهیم علیہ السلام ته الله په وحی وکړه بیبي ته وایي چې بیبي دغه شان دي ما ته الله ووایي خدا خبره چاته کوم ځکه الله ته د دې راز پته وکړه خبره فرعون ته ورسي دا ډېر لوی ظالم دی ظلمونه به شروع کړي نو بیبي ته چې دا خبره وکړه نو بیبي دا خبره لیکه خبره خوره شوه
دا خبره سټپ بای سټپ راتلا چې د موسی علیہ السلام دور راغی نو د دې دور دا فرعون د مصر بادشاہ ته به فرعون وی او دا تختا او دا تخت نسب په نسب دی ته پاتې کېده د ابراهیم علیہ السلام نه وړاندې د دې بچو اولاد ته پاتې کېده د دې ظلمونه کول او دا دور بادشاہ ته به فرعون وی حالانکه د دې فرعون خپل نوم ولید ابن مصعب ابن ریان کوم چې د موسی علیہ السلام په دور کې لکه څنګه چې د پاکستان بادشاہ ته صدر مملکت ہوئی نومی بلی خو صدر مملکت ورته ہوئی صدر مملکت ورته ہوئی نو دا خبره چې د دور تر ورسېده دی په اعتبار د دنیا ډېر هوښیار او پویو چې نبیانو ته الله سویلی نو هغه حقیقت دی نو دی بدبخت په دغه وخت کې د معصومانو په حلالولو شروع که په بني اسرائیلو کې چې دا به په دای کې پیدا کېږي او زما تخته به الټه کېږي دا خبره مفسرینو ذکر کړي وو او دا ډیره بهتره وا اماد الدین ابن کثیرم ذکر کړي وا امام رازی تفسیر کبیر کې ذکر کړي وا او دویمه خبره داوا چې فرعون خوب لیدلو ابن جریر رحمت الله علیه او دغه شان ابن کثیر رحمت الله علیه البدایہ والنہایہ کے ذکر کئی چې فرعون خوب لیدو چې د بنی اسرائیل د طرف نه یو اور راغې او زما محل وسوځو نو تعبیر خون کو ورته وی چې د خوب تعبیر دادې چې دی کې به یو نوجوان بنی اسرائیلو کې پیدا کیږي او ستا تختا او محلبت داغه د لاس ختمي نو دویمه وجه دام ذکر کړي وا چې د دې وجه نه بچي حلالول ورته شروع کړل او کومه چې هغه درېمه خبره خلق ذکر کوي دا خبره غلطه ده چې نجومیانو ورته ویلو حالانکه علامه ابن قیم رحمت الله علیه مفتاح الدار السعاده کې دویم جلد کې پدیرت کړی دی دا شان قصص الانبیاء کې ابن کثیر رحمت الله علیه پدیرت کړی دی دغرنګ امام رازی رحمت الله علیه تفسیر کبیر کې پدی باندې رد کړی دی چې دا خبره داسې نه وا نجومیان پس پویږي تا غتا نجومیان بیا عالم الغیب وکړل کړه چې نجومیان ورته ویلو دا خبره غلطه ده نجومی نه پویږي ښا یا خوب لیدلو او یا اصل واقعا چې ما مخکې درته وی بیبي سره ابراهیم علیه السلام چې روانو دا خبره لیک شوی وه اوس خیال وکړئ ترجمې ته وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ تو ګوره که دا رڼا زیاته وي او صحیح نه نو صحیح دی وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ یاد کا وخت چې نجات درکړم تاسو ته من آل فرعون د آل د فرعون یسومونکم سوء العذاب چې رسول به تاو ته سخت عذابونه یذبحون ابناکم علالول به زامن ستاسو ویستحیون نساکم او ژوندی به پر خودی لونه ستاسو
هغه چې به ژوندۍ پرېښودې او تکړه به شوي نو هغه به خپل غلامانې کې او دې ظالم دومره ظلمونه کړي چې فوج ته به وي د بني اسرائیلو د ښځې په ګېډه چې امید وي او بچی کله پیدا کېږي نو د هغې سر ته ودرېږئ یو خو د بچي پیدا کېدو ننداره هم کوئ نعوذ بالله دومره ظلم یې کړو او چې کله نارینه بچی پیدا شي نو د مور او پلار مخې ته سر قلم کوئ لکه ګازرې مولۍ نه چې سر وی دغه سر به ته د مور او پلار مخې ته ووالو د هغه بچي نه دا ظلم علماو لیکلي تاریخا وی بني اسرائیلو یو ځل خپل بچي د مالوچو په پاغوندو کې پټ کړو فوج ولاړ دی په لار کې دی سره سنبي دي راوای غستې او داسې په هغه مالوچو کې ټومبلې قافله چې تېره شوه د فوج نه یوه اړخته شول وی راځئ چې د خپلو بچو حال وګورو چې څه به یې مونږ خو پټ کړي خو دی په سنبو مالوچ داسې سنبه پېژنئ غټې غټې سنبې وي په هغې ووال چې ویې کتل د بچو اولاد کلمې راوتې وې وینې توی شوې او هغه مالوچ په وینو سره شو یذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم دا ظلمونو دا زیاتیو اللہ فرمائی وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ او یاد کا وقت چې نجات درکړو مونږ تاسو ته من آل فرعون د آل د فرعون یسومونکم چې رسول به تاسو العذاب سخت عذابونه یذبحون ابناکم علالول به زامن ستاسو ویستحیون نساکم او ژوندۍ به پرېښودي لوڼه ستاسو وفی ذالکم او پدی کی بلاء من ربکم امتحانو ستاسو در رب در طرفنا عظیم لوی امتحانو چی بچی لالیگی ویس فرقنا بکم البحر دویم نعمت ذکر کی نجات من الغرق دویم نعمتو نجات من الغرق وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ او یاد کا وقت چې جدا کړو مونږه پتا سو باندې البارا سمندر دا سمندر جدا کړو د دې مختصر وجه سوا بنی اسرائیلو بچی چې علالول شروع کړ ظلم ستم فرعون نو د الله د طرف نه حکم راغی چې اے موسی نبی دا وطن ملک پرېږده بس هجرت وکړه موسی علیہ السلام اوږده واقعه ده هجرت شروع کو قوم ته وایي هجرت کو دی پله د فرعون لښکر ته پته ولګېده چې دی خو موږ نه تښتي نو فوج تیار کړ د نیولو د بنی اسرائیلو پسې یو مقام ته ورسېدل چې هغه مقام مخې ته دریاب بید یو خوا او بل خوا غرونه او وروستو د فرعون لښکر ورپسې راورسېده بنی اسرائیل موسی علیہ السلام ته وایي اوس خو راګیر شو دا به څه کېږي مخکې دریاب دی یو خوا بل خوا غرونه دي وروستو راپسې فوج دی الله وحی راولېږله چې دې قوم ته تسلي ورکا پریشان کېږئ مه تاسو نیولی نشي تاسو ګیرولی نشي بس اے موسی نبی
دا خپل امسا راواخله دي دریاب او سمندر ته راوغورځو راواچوه. کله چې دریاب ته امسا راواچې دي کې به چې لارې جوړې شي به دا قوم په دې لارو پورې کا او دې کې فرعون به تا پسې را روان شي په دې وچو لارو ستا د قوم نیولو دپاره سره د لښکر. بس به غرق کم دلته دریاب کې. الله فرمایي عمدغه سے وشول. وَإِذَا یاد کا وخت فرقنا بكم البحر چې جدا کوم پتا سبانه سمندر مو جدا ک فانجینا سمندر کوم یو تفسیری قرطبی ذکر کئی او علامہ ابن جوزی ذکر کئی چې دا بحر قلزم البحر بحر قلزم فانجیناکم بس نجات درکم تاسو تا واغرقنا آل فرعون او غرقم آل د فرعون. نو هات راغل اغوی چې آل فرعون ویلی آل د فرعون می غرق. نو د نحویانو هغه مشر محقق دوانی هغه راولګید هغه وی چلاوی آل فرعون آل فرعون کی وی آل فرعون یاد کر دے نو فرعون آل غرق شو او فرعون بچو داغینا دا ہلاکتنا. دا نحویانو مشر ذکر آغاوی چکل یو حکم متوجی شی یو حکم متوجی شی مضاف تن و مضافن لے دوارا داغی نوی خارج وی یا مضافن لے داغی حکم نا خالی وی خارج وی. حالان کی دا سننا اصل خبر دادا چھ آل فرعون آل مضاف و فرعون مضاف الیہ ہو نو کمان داشی چھ آل فرعون غرق شو او مضاف الیہ فرعون دینو غرق شوے. نو تا توائم دا قاعدہ چکلا توجہ مضاف توشی نو مضاف الیہ تی خارج وی دا نحاتو قاعدہ دا. نو دا قاعدہ اگورا قرآن سنگ رد کرے دا ذکا نہ ہو خود قرآن و سنت نو کرا خود قرآن و سنت خدمت پہ کیا دا کرا چتوے یو حکم متوجی شی مضاف تا نو مضاف الیہ تی خارج وی لیکن قرآن گو رسوئی. لگ راوالو سورت بنی اسرائیل سورت بنی اسرائیل لگ راوالو شابہ یوسل درم آیاتو گورا
ځکه بعضې خلکو باندې چې نحوه غالب شي نو هغوی بیا د صحیح احکاماتو نه انکار وکړي. آیات دے 103 15 سپارہ سورت بنی اسرائیل. اللہ فرمائی فاراد ان یستفزهم من الارض فاغرقناه ومن معه جميعا. فارادا بس اراده کړي وا فرعون چوشړي دا بنی اسرائیل د زمکنا نو بس غر کړو مونږه دلرا او هغه چالرا چې د سرو جميعان ټول. الله وی دې مم غر کړو د تابعدار مم غر کړیو. نو ګورو حکم متوجی شو سورت بقره کې مضاف تا او توی چې حکم متوجی شي مضاف تا نو مضاف الیہ ته خارج وی. مضاف آلو او مضاف الیہ فرعون نو توی فرعون بچ شوی دی. دغه وجنا محقق دوانی پاغنه هو غالب وا اغداوی چې فرت العیون من نجات الفرعون بلکہ رسالے لکلا نجات فرعون. رسالے لکلا نجات فرعون چې فرعون د غر کېدو نه بچ شو په دې رساله لکلا. حالانکه دا حکم قرآن مات کا خو زه به دا ووایم استادانو به وي محقق دوانی قرآن نو ویلې 15 سپارې ته هم نو راغلی ځکه دا نحو او صرف چې په غالب شي کنه د بیا قرآن او حدیث پاتې دی بس صرف بیا په مدرسو کې سر پدې خوځي بیا پدې لګیا وي. الحمدلله الحمدلله موږ د قرآن سره خپل وخت او زندگی تیرا کا او تیرا ور سره نجات مو دغه په آخرت کې نجات مو دانه چې منطق وو صرف او نحو اے منطق صرف نحو وو دانه چې نو وایو زموږ مدرسو کې ویل شي مونږ زده کړی دي خو مونږ وایو دا د قرآن او سنت د خدمت د پاره بوي. نن ته خلکو هغه دکانداری وګرځولا او فلانه نحوی عالم دی فلانه مدرسه کې ډیر طالبانی نحوی عالم دی منطقی عالم دی صرفی عالم دی او طالبان ور رواني مدرسې دکانداری په چمکاوي. اے تا تویم په ایمان وایا کالجی چې ډیګریانې اخلي اعلی تعلیم ته بیرونی ملکونو ته ځي نو څه ته ځي چې سبا پې پیسې وګټم کنه ډاکټرۍ کورس وکم پیسې وګټم اعلی تعلیم وکم پیسې وګټم. نو په ایمان وایا مولي صاحب تاو د انګریزي قانون یا د کالجی په مس کې څه فرق دی. اغم فنون وای دنیا ګټلو د پاره او تم فنون وې په مدرسو کې دنیا ګټلو د پاره اخرت ګټلو د پاره د قرآن او سنت نه وي او نه د په قرآن او سنت ځان پویک. لوی لوی مفتیان به وې سن 96 97 98 کې 99 په دوره کې مونږه شیخ غلام یوسف سره مفتیان به تخصصات وکړو او را بغل درس کې بکې ناستلم ما به کله کله ته پوښتنه کول وی قسم دې افتاء مو کړی دا تخصصات مو کړی خو ګوره په قرآن نه پوهیږو ما ته به وی مونږ راغو شیخ صاحب ته دیتا چې قرآن زده کو دا قرآن مې مخې ته دی ګوره ښه دا الله کتاب مخې ته دی. هغه مفتیان براغل شیخ غلام یوسف تبا د شاګردۍ ډوګې ماتې کالته به قرآن زده کو او چې مفتی د مدرسې نه افتاو کې هغه په قرآن نه پوهیږي
هغه به خلقو ته فتوه پسور کوي خلق بغیر کی کنه دا می قرآن مخې ته ګوره کدی کې دروغ واب وجه داوا چې په مدرسو کې صرف دې ته زور ورکا چې نحو وایا او صرف وایا قرآن او حدیث د مز نه خل د قرآن فهم د سر نه خو قرآن ست ګرځولو وراده چې پدې کې اجرا وکړو ایو ته می ویل کا طالبو بلکې فارغ شو مې لکه سکال فارغ شوی چرته دوره تفسیر تلار شه ویزو فلانی ځای تزم کنه ما کوم ځای دوره تفسیر کیږي نه اجرا کیږي د قرآن اجرا ښه آی الکه اجرا د قرآن کیږي قرآن اجرا تراغلو کلی یدبروا آیاتی ولیتذکر اولو الالباب تراغلو ظلم د الله د کتاب سره زیاته د الله د کتاب سره د خلقو کو د علم په جامه کې د صرف خلاف نکوم د نحو او منطق خلاف نکوم خدا صرف او نحو او منطق دا د دې کتاب د خدمت د پاره او د دې کتاب خدمت پتاو نک تا صرف دا کتاب اجرا تراغسته پدې کې اجرا کې خپل صرف او نحو پدې پخې نو بعضی اصول خو د نحویانو هغه خلاف دي د دینه د دې کتاب ناغي سره بس کې لکه ما درته دلته داوي چې نحو وای چې کله حکم متوجی شي مضاف ته نو مضاف الیه ته خارج وي دلته وی آل فرعون غرق شو او فرعون مضاف الیه هغه بچو او تی بیا خارج شو کنه بچ شو کنه ذکر استاسو د نحویانو مشر پدی رساله لیکل نجات فرعون خواغه قرآن نو ویلے چې سورۃ بنی اسرائیل کې الله فرمائی فاغرقناه ومن معه جميعا غرقړو مونږ دلرا او هغه چاله را چې د سره ټولا اوس د نحوی دا اصول قرآن مات کړل پوی نشي به خبره وای او دلته بس کې بیا نحوی مولا حالان کی د دې جواب مولا لقاری کړه رحمهم الله هغه وی چې نجات فرعون نو هغه وی فرۃ العون من نجات فرعون هغه بیا دې جواب کی رساله ولیکلا زئی چې مخکیزو ویس فرقنا بكم البحر او یاد کا وقت چې جدا کوم پتا سبانی سمندر بس نجات در کومګه تاسو ته واغرقنا علی فرعون او غرق کوم آل د فرعون وانتم تنظرون او تاسو قتل فرعون بیا غرق شپاغه دریاب کې وایزو یاد کا وخوادنا موسی چې وعده غست و موږ د موسی علی السلام نا 40 لیلتن سلویخ تشپو ثم اتخذتم العجل بیانی ولو تاسو خلرا په خدای توب من بعدی عبادت لو د کوئی تور د موسی علیہ السلام نا وانتم ظالمون و تاسو ظالمان ثم عفونا عنکم بیا ما فکر وا مونږه تاسو نا من بعد ذالک پس د دینا لعلکم تشکرون دې د پاره چې تاسو شکر وباسئ بل نعمت داو یو نعمت نجات من فرعون بل نعمت داو افان شرک چې بنی اسرائیلو شرک کړو او هغه شرک څنګه وي توجه کا کله چې موسی علیہ السلام تعالی وی اے موسی نبی
دا ملک مصر پریدا دین ہجرتوں کا میدانی تیہ تا. نو موسیٰ علیہ السلام سره د قومه هجرت د پاره روان شو. چې روان شو دریای نیل نه پورې شو. فرعون په دریای نیل باندې را روان دی چې دا غوچ لاري دي. بس الله اوبو ته حکم وکړو چې دی غرق کړي. را جوختې شو اوبه را جوختې شو. فرعون غرق شو سره د لښکره. موسیٰ علیہ السلام تا اللہ نجات ورک دغر کے دونا. میدانی تی تچورا سیدل پوری شول یو مقامو چغیتے میدانی تی ویلے کے دا. پاگا میدانی تی کی دیکھ پلی خیمی خاقی کی. دغا ٹیم کی اللہ موسیٰ علیہ السلام تا حکموں کو چھے موسیٰ صاحبہ ما خسرا شراستا زتا تا کتاب در کوم قانون. فرعون دشمن تباش خود فرعون د تباین بعد د خپل خوخی زندگی بن تیروئی. یو قانون در کوم دا قانون مطابق با زندگی تیروئی. ما خسرا شا موسیٰ علیہ السلام لاړ دا اللہ راستا. پا دغا مقام کی موسیٰ علیہ السلام خپل رور ہارون علیہ السلام پری خدا چی دی سرا یا د بنی اسرائیلو تا دعوت ور کوا. اسنا گمراشی اسنا بیدی نشی دی تربیت کوا. سلویختو شپو تا موسیٰ علیہ السلام لاړ. خیر پدائی کی او سڑے پیداش سامیرے اگدا واقع داغا دا سروں نے اسخے جوڑ کر. یا اسخی کی شیطان ننوتے ہو یا علماء لکلو دا مزن ڈڑو او پائی کی سپرنگان لگولیو اگے با چو چو آواز کولو. یا دا اسخی انتے آواز بے کول لکھو چی دا مثالی دا گوڑائی موڑائی ملاوی کی سلونا ورکی کی دے آواز کئی گرزی خبرم کئی باقاعدہ دغت سی کنا. یا زمری تتلو ما نو مسجد نبوی نا بار دا حسینی سوا دا دیغنتی سوا وا ای کی سنوا چلو بدا سی کردی او چقی بیم لکا دا سوی والی او دسترگو بیرڑا کولش پوا. نو دغت سی فرعون کرو نو آگئی چی آوازو شروع که او تفسیر قرطبی ہوئی شیطان ورکن نوتے ہو دا خلق گمراہ کولو دا پارا ہمیشہ دا سیوی لکا آگا اوزا پیرئی چی اگونا کن نوتے ہو آوازو نے کول خلق گمراہ کول. نو دے ہوئی او سامیرے ہوئی او زمو خدا خدا دے گورا آوازو نے کئی موسیٰ نبی ہوئی چیز دا اللہ راستہ تلے او دا محبت دا دای پا زنونو که او مخ که ناسخینا دای چه پا دریاب را پوری که دل سه قومی اولی دل چه غی دسخی عبادت کولو. دای موسیٰ علیہ السلام تاوی اجعل لنا الہن کما لهم آلہا. اے موسیٰ صاحبہ منگتم دا سے خدای مقرر کا لکسرنگ چه دای خدای دے غی دسخی عبادت کولو. وی دا سے منگتم یو سخی جوڑ کا چه منگی عبادت کو. دا محبت داغا وقت نہ پیدا شروع کی. نو سامیرے پہ اعتبار دا دنیا و خیارو نو دا دا بند کا دا بلب بند کرے ہو دا بلب بند کرے نو پزلونو کی آگا محبتو دے پہ اعتبار دا دنیا ڈیرو خیارو نو دورتا ہم آغا سیز جوڑ کو چرای پڑھنو کہ خدا غی محبت ستے نو طول قوم دسخی پہ عبادت بانے گمراش. نو اللہ وی سمت تخستم الجلا بیاونی ہوتا اسخی لرا پا خدای توب من بعدی ہی بعد دتلو دا کوئی دور دا موسیٰ علیہ السلام ناوان تم ظالمون اوی تاسو ظالمان
ثم عفونا عنکم بیا من معافی کړوا تاسو ته من بعد ذالکا پس د دینا لعلکم تشکرون دې د پاره چې تاسو شکر وباسئ دا شرک کولو نه بعد ورته بیا الله معافی کړوا نو دریم نعمت او افان الشرک او ګور دلته یو نقطه ته خیال وکا چې ثم اتخذتم الرجل من بعدي وانتم ظالمون او وی تاسو ظالمان دا ظلم ستوي د سخی ته خدای ویلو تا سخی په خدای توب نیولو ته ظلم وي ځکه سخی ته خدای ویل دا شرک دی او شرک سره ظلم نه کړه ان الشرک لظلم عظیم سورۃ لقمان کی راضی او سلورم نعمت ایتاء الکتاب وَإِذَا آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ او یاد کا وقت ورکړو موسی علیہ السلام ته کتاب والفرقان او فرقون کې دا کتاب په مزدا کو د باطل کې لعلکم تهتدون دې لپاره چې تاسو لارو مومئ وَإِذْ قَالَ موسی یاد کا وخت ویلو موسی علیہ السلام نے قومی خپل قوم تا یا قومی اذما قوما انکم ظلمتم انفسکم یقینا تاسو ظلم کړي په خپل ځانونو باتخاذکم العجل پنیولو تاسو خلرا په خدای توب فتوبوا الی بارکم بس توبه وباسئ خپل پروردگار تا فقتلوا انفسکم بس وجنئ خپل ځانونه ذالکم خیر لکم دارنگی کېدل غوړه دي تاسو ته ان د بارکم پنځ د پروردگار تاسو دای چې کله سخیته خدای وي سخیته الهوی سخی په خدای توبونیو نو الله ورته توبه به مولا قبليږي دا چا چې د سخی عبادت کړي دی به قتليږي او چا چې نه کړي هغه دلته راشه هغه توري راواخلي هغه توري راواخلی چا چې د سخی عبادت نه دی کړي هغه توري راواخلی او دا چا چې کړي دی د قتل کوي د توبې د قبلېدو د پاره شرط داو هغه دور کې اوس ور کې شرط دی اوس شرط سره گناہ د نو شو الله ته توبه وباسا او جاړه الله ما معاف کا تنهایی کې ورته توبه وباسا چاته ضرورت هم نشته چې در سره وي تنهایی کې ورته توبه وباس الله معاف کوي خو هغه دور کې توبې د قبلېدو دپاره به شرط داو چې ګناهګار هغه به قتلو هله به توبه قبلېده هغه چا چې دا شرک ګناه نه وه کړې هغه ته الله وي تورې راواخلئ او دا چا چې شرک کړه او دی قتل کوي خو دلته دا خبره صحیح نه وه چې بیا یې قتل کړل دومره زره قتل شل او داو شل نه بس دی چې کله اراده د قتل وکړه الله حکم راولېږلو چې توبه قبوله شوه وجنې ما توبه قبوله ده بس په خبره ورسېد وَإِذْ قَالَ موسی یاد کا نو الله فرمایي فتاب علیکم ذالکم خیر لکم دارنگی کېدل غوړه دي تاسو ته ان د بارکم پنځ د پروردگار تاسو فتاب علیکم بس مهربانی بو کې الله پتا سو باندې انه هو التواب الرحیم یقینا د الله دې توبه قبل انکه مهربان د الله توبه قبل انکه مهربان دې وایزو یاد کا وخت قلتم چوی تاسو یا موسی اے موسی علیہ السلام لن نؤمن لکا چرم ایمان نراړو پتا باندې لن نؤمن کله چې د ایمان صلی الله امراشی نو په معنا د تصدیق وی د ایمان صلی چې کله الله امراشی نو په معنا تصدیق سره لکه سورۃ یوسف ول سمات کې الله فرمایي
الله. گورا چرونه د یوسف علیہ السلام راغا الله فرمائی وجاءوا اباهم عشاء يبكون قالوا يا ابانا انا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فاكله الذئب وما انت بمؤمن لنا او نیت یقین کو ان کے پمونگا ولو کننا صادقین اگر جیو مونگا رشتنی وما انت بمؤمن لنا او نیت پمونگ باندی یقین کو ان کے نزوان پمانا بلکہ ایمان دلتا پمانا د تصدیق سرشی نو دلتا اللہ فرمائی وَإِذَا قُلْتُمْ یاد کا وقت چوی تاسو اے موسیٰ علیہ السلام لن نؤمن لکا چرم منگ تصدیق نکوستا حتی تردی نر اللہ جارتن چوینو اللہ کارا فاخدتکم الصائقتو بس انیو تاسو لرا چغید جبریل علیہ السلام اس ایمان خو پا موسیٰ علیہ السلام ایمانو خود موسیٰ علیہ السلام دا خبر نمانلا چیزد اللہ راست زمو اللہ سر خبر کوما ویدا نمانو دا تصدیق با منگا لکو چی پخپل استرگی ہوئی بس موسیٰ علیہ السلام سورت آراف یوصل 55 آیات کے اللہ فرمائی جنریٹر چل درزی اگر زیو 2 منٹ ہو دگی یو 2 منٹ ادغشی سے زرازم